صحیح خبر ده زه و دنیا کی زورا ورشتا هم کمزوری و دنیا کی زورا ورشتا هم کمزوری او خيار اغه د چنه کو بد تګو ډیر خا ډیر خا ډیر خا لري ډیر خا ډیر خا یې کنا مال دولت زامن به پاتیش لتانا مال دولت زامن به پاتیش لتانا اول ته دویم د عمل دریم بدی ګوري ډیر خا ډیر خا ډیر خا صحیح شعر زکات نه منکر نشي دا کارون غون ته زکات نه منکر نشي دا هم ستا دنیا هم تا ته بسوروري او او ډیر خا ډیر خا ډیر خا ته پوس غون ته مردار او پسې ګرځي اورا اور اور ته پوس غون ته مردار او پسې ګرځي دا ظالم سړی معاشر کې بمختور او ډیر خا ډیر خا ډیر خا رب خپل کارونو پوی دے گلستانا رب خپل کارونو پوی دے گلستانا سوک پہ دزی سوک دا اس دا پاس سو ڈر خا ڈر خا ڈر خا رسول سے عزت مندوں نے اجازت غوڑو او اللہ رے ٹول خوا بہت ستی آمین آمین او موریدو آمین آمین سو موریدو